In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello everyone, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 11, Lesson 4, Part 1. You can open your books on pages 167 up to 169. د لوی سیکشن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د یوولسم ټولګي انګلیسي کتاب څخه یوولسم څپرکی څلورم لوست لومړۍ برخه ده او تاسو به د خپلو کتابونو پاڼې له 140 تر 109 راواړوئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. یعنې د نن ورځې درس مو له 140 پاڼې شروع کیږي تر 109 پاڼې. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section which was word study. لکه څنګه تاسو پوهیږئ تېرې ورځې لوست کې مې یوه برخه ولوستل، هغه هم د کلمو زده کړه چې موږ به هلته کلمې زده کړې، د کلمو کارونه مو زده کړه چې څه ډول موږ کولی شو په جملو کې وکاروو. نو او د جملو تر ځایونو کې مو کلمې ولیکلې. دې برخه کې مو ګران زده کوونکو کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده چې کورنۍ دنده مو په سمه توګه ترسره کړي. نو اماده کوئ درس په وروستیو شیبو کې ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Let's see what we would like to study in today's lesson. راځئ چې ووینو چې د نن ورځې په درس کې څه لولو. You know, in today's lesson we are going to study one section which is grammar. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په لوست کې به یوه برخه لولو، هغه هم د ګرامر برخه ده. Let's see what we would like to study in the main subject of our today's lesson. نن اوس به ورشو او وګورو چې د نن ورځې د درس په اصلي موضوع کې څه لولو. Before that, pick up your pens and notebooks and write a key point in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. نو ښه به وي چې تاسو قلم کتابچه اماده کړئ، مهم ټکي در سره ولیکئ، یاداښت یې کړئ. همداسې که کوم پوښتنه درته پیدا کېږي نو کیدای شي درس په جریان کې یې وپوښتئ یا کیدای شي درس په آخر کې وپوښتئ تر څو پوښتنې مو ځواب شي او درس په سمه توګه زده کړئ. Grammar د ګرامر برخه ده. Question that expect the answer yes and polite questions. هغه پوښتنې دي چې هغه د یس باندې ځواب ورکول کېږي. نو تمه دا ده چې تاسو په یس باندې څه ورکړئ؟ ځواب ورکړئ. او دا زیاتې پوښتنې ډېرې مؤدبانه پوښتنې هم دي. نو راځئ چې ګران زده کوونکو دا پوښتنې د چارت وګورو چې په دې چارت کې څه راغلي. Do you remember questions like this؟ وایي دا ډول پوښتنې مو په یاد دي؟ نو لومړی دلته پوښتنه شوې there is supermarket near here isn't it؟ وایي تاسې ته نږدې یا دلته نږدې یو سوپرمارکېټ دی، همداسې نه ده؟ نو ځواب یې څه دی؟ yes there is. بلې شته، دلته و شته یا دا سوپرمارکېټ شته. دویم پوښتنه شوې ده supermarkets are really convenient aren't they؟ د سوپرمارکېټونه ډېر راحت ځایونه دي، همداسې نه دي؟ بیا ځواب چې دی yes they are. هو دي. نو دغه پوښتنې څه ډول پوښتنې دي؟ نو د درس په جریان کې به دا وپېژنو چې دې ته کوم ډول پوښتنې ویل کېږي. In both of these questions it is easy to know which verb to use at the end. وایي دلته په دواړو حالتو کې یا دواړه هغه پوښتنې چې سوي دي اسانه ده چې تاسې په دې باندې پوه شئ چې په آخر کې څه استفاده کړئ. It is easy to know which verb to use at the end. چې په آخر کې کوم فعل باید استفاده کړئ. It is the same as the one at the beginning. وایي دا لکه اول کې چې پوښتنې مشق شوي له هغه سره ورته والی لري. راځئ دلته دا پوښتنه وګورو. there is a supermarket near here isn't it؟ وایي دلته یو سوپرمارکېټ دی، آیا نشته؟ دلته supermarket are really convenient aren't they؟ وایي دا هم داسې سوپرمارکېټونه شته، همداسې نه ده؟ نو راځئ دلته دا بي سیکشن ولولو چې دلته څه وایي. make some more question and answer like the ones
above. وایي دغه پاس چې کومې بیلګې کار شوي دي همداسې تاسې پوښتنې وکړئ او جملې وي باید پوښتنې وکړئ او ځوابونه ورکړئ. وایي بیا پاتې برخه کې وایي use these sentences. The first supermarkets were small. I have told you this before. ښه وایي له دغه جملې وکاروئ. لومړي سوپرمارکیټونه چې وو دا ډېر کوچني وو او همداسې وایي ما درته په دې اړه مخکې ویلي وو. نو همداسې ګران زده کوونکو په دې برخه کې وایي دویمه جمله ده in cold climates they could light fires. وایي په یخ هوا کې دوی کولی شي چې دا اور بل کړي. نو دغه څه دي چې تاسې ګران زده کوونکو دلته جملې ورته جوړولی شئ. هغې ته وایي tag question. tag question هغه لاندې پوښتنو ته ویل کېږي چې د جملو په وروستیو برخو کې راځي او هغه د ویونکي د تایید هغه د خبرو د تایید لپاره کارول کېږي تر څو موږ دا په اسانه توګه وکاروو او زده کړو. نو د بلې برخې ته تاسې توجه وکړئ. په بله برخه کې دلته راغلي now look at these questions from the interview on lesson 1. اوس دغه پوښتنو ته تاسې دغه پوښتنې ووینئ چې دا له مرکې څخه دي له لومړي درسه. دلته کړي you come from this area don't you. وایي تاسې له دغې سیمې راځئ آیا نه راځئ؟ yes I do. اوس زه راځم. I am from Kabul. او زه د کابل یم. دې ته وایي tag question. هغه لاندې پوښتنې چې د جملې په وروستیو برخو کې راځي لاندې پوښتنې وي نو هغه د ویونکي د خبرو د تایید لپاره کارول کېږي. نو دلته بله جمله هم راغلې ده you come from the United States don't you. وایي تاسې د یونایتد سټیټ یا د ښه ځای د متحده ایالاتو یې همداسې نه ده یا نه یاست. نو yes I do. هو زه له هغه ځای یم یا له هغه ځای څخه راځم. نو همداسې موږ دا ژباړلی شو. دلته بیا وایي په دې برخه کې however you cannot see immediately. نو which verb to use at the end. وایي فورا په دې باندې نشئ یا د ژر په دې نشئ پوهېدلی چې کوم فعل باید د جملې په اخره کې وکاروئ. You have to know that it is the present simple tense and that question or ask would do and does in this tense. وایي تاسې مجبور یې چې په دې باندې پوه شئ چې دا حال زمانې کې دا فعلونه دي او دغه کومې پوښتنې چې په ډاز ډو باندې یعنی حال زمانه کې چې کوم فعلونه وي نو زیاتره تاسې ډو ډاز کلمې کارولی شئ. دغه فعلونه په ټک کوشن کې کارولی شئ. You come from this area don't you. تاسې له دې سیمې له دې سیمې راځئ همداسې نه ده. او بي سیکشن دلته وایي په دې برخه کې now make some questions and answer the tag questions. اوس وایي ځینې پوښتنې وکړئ او دغه ټک کوشن یعنی ټک کوشن پوښتنې وکړئ او هغه ته ځوابونه ورکړئ. نو د بله برخه کې د سیکشن A کې ګورئ look at this question and answer. وایي دې پوښتنې ته پام وکړئ دا پوښتنه وګورئ او ځواب ورکړئ. Would you mind answering some question for the radio? وایي آیا تاسې خفه کېږئ نه چې ځینې پوښتنو ته د رادیو لپاره ځواب ورکړئ. د رادیو ځینو پوښتنو ته باید څه وکړئ ځواب ورکړئ. No not at all. نه په ټولو کې زه نه خفه کېږم یعنې دې پوښتنو ته زه ځواب ورکولی شم. همداسې تاسو کولی شئ بیلګې جوړې کړئ. د برخه کې بیا دلته وایي چې this is a polite way to ask a person to do something and for the person to agree to do it. یا وایي دا ډېره مؤدبانه ده چې تاسې له یو کس نه وغواړئ چې یو څه ترسره کړي او هغه در سره هم نظره شي چې دا کار باید ترسره کړي یعنی همغږی وي. Here are two other possible answers. وایي دلته دوه ممکن ځوابونه هم شته. They begin with no but the person is agreeing. دا وایي له نو سره دغه پیلیږي خو هغه کس چې ده دا همغږی وي. څه ډول دي؟ No of course not. نه وایي البته نه. No I will be happy to. نه وایي زه به خوښ اوسم. همداسې د بي سیکشن کې هم همداسې پوښتنې راغلي. د بي سیکشن به وګورو. دلته په دې برخه کې څه ویلي؟ Ask your classmates some polite question beginning with
would you mind, and you should add ing at a verb. Simple word. خو اوس مو له ملګري څخه پوښتنې وکړئ، څه مؤدبانه پوښتنې وکړئ. دغه پوښتنې په would you mind باید پیل شي او وروسته چې کوم فعل راځي باید هغه ing بڼه ځان ته ورکړي. نو دلته وایي your classmates should agree. Use the following words. Turn. اوس دلته به دا چې څه ډول کاروئ؟ would you mind turning the light off. داسې کارولی شي. نو همداسې نورې بیلګې هم راغلي، دا به ولولو. نو ګران زده کوونکو دغه د would you mind کلمه تاسې کارولی شئ. would you mind opening the window داسې کارولی شئ. would you mind helping me with my homework. would you mind practice spelling with me. and داسې would you mind coming with me. دا کلمې دي چې موږ ګران زده کوونکو داسې که کله غواړو چې هغه ښې پوښتنې یا مؤدبانه پوښتنې وکړو نو د would you mind کلمه موږ کارولی شو. نو دلته ګرامر په بله برخه کې وایي دلته ask question and answer them using the words that are given to you. و تاسو اوس پوښتنې وکړئ، هغه پوښتنو ته ځوابونه ورکړئ، کومې کلمې چې درکړل شوي وي په هغو کلمو ځوابونه ورکړئ. The first one is done as an example. لومړی بیلګه تاسو ته ترسره شوې یا کار شوې. څه ډول ده؟ The first one should be work for the radio. نو دلته دغه کلمې موجودې موږ ته راکړل شوي دي. نو دا به څه ډول کارو؟ You work for the radio, don't you. تاسو وایي د رادیو لپاره کار کوئ، آیا نه کوئ؟ نو دلته وایي yes I do. بیرته ځواب ورکوئ او زه د رادیو لپاره کار کوم. داسې نورې بیلګې هم راغلي دي. دویمه بیلګه دی extract teeth. د غاښ ویستنه ده. کله چې تاسو غاښ په ډاکټر باندې باسئ او غاښ مو درد کوي نو دا کلمې موږ ته راکړل شوي دي. اوس څه ډول به جوړو؟ دلته he extracts teeth doesn't he. وایي هغه خپل غاښونه باسي، همداسې نه ده؟ yes he does. همداسې ده، وایي هغه خپل غاښ باسي. داسې ځوابونه ورکولی شي. درېیمه بیلګه دلته دې برخه کې راغلې ده feel hot. نو I feel hot don't I. وایي زه یعنې ښه احساس کوم، همداسې نه ده؟ yes you do. تاسې همداسې احساس کوئ. نو بله څلورمه جمله وګورو tell stories. tell stories د کیسو ویل دي. she tells stories doesn't she. وایي هغه کیسې وایي، همداسې نه ده؟ یا دا کیسې نه وایي؟ نو yes she does. کیسې وایي. دې ته وایي ټک کویشن چې د جملو په وروستۍ برخه کې راځي او د ویونکي د تایید لپاره کارول کیږي تر څو تاسو دې ته ځواب ورکړئ. او پنځمه جمله راغلې support the route. support the route دا بله کلمه ده چې موږ په اسان توګه موږ کارولی شو. نو route کلمه دلته کارول شوې. راځئ چې دا they support the route don't they. yes they do. نو داسې تاسې ځوابولی شئ. راځئ چې نورې کلمې kill pets. kill pets بله کلمه ده. نو دا دلته نورې کلمې دوه کلمې دي kills and pets. راځئ چې ټک کویشن it kills pets doesn't it. و دغه حشرات یا آفتونه له منځه وړي، همداسې نه ده؟ yes it does. نو راځو اوومه جمله درته لولم. پاتې برخه تاسو ته ژباړه پرېږدم، تاسې باید وژباړئ. fly to Europe. they fly to Europe don't they. yes they do. نو بله جمله چې ده اتمه جمله swim every day. you swim every day don't you. yes I do. او همداسې دا کلمې مو وکاروئ چې دې ته وایي ټک کویشن. نو ګران زده کوونکو دا پاتې برخه مې درته ونه ژباړله، ځینې جملې مې درته ونه ژباړې. نو تاسې هڅه وکړئ چې په ژباړه باندې ځان پوه کړئ چې څه معنا ورکوي. کله چې تاسې د جملې په معنا باندې پوه شئ نو په اسانه توګه یې کارولی شئ. My dear students, don't forget, just let's do a quick recap of our today's lesson. ګران زده کوونکو راځئ د نن ورځې درس لنډیز ته ورشو. You know, my dear students, in today's lesson we have studied one section which was grammar. ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوستله، هغه هم د ګرامر برخه وه. د ګرامر په برخه کې موږ په ټک کویشن باندې پوه شو، هغه لاندې پوښتنې چې د ویونکي د خبرو د تایید لپاره کارول کیږي. نو جملو په آخر کې دا پوښتنې راځي او دغه پوښتنې په همدې ډول کارو. دا د نن ورځې د ګرامر برخه. My dear students, don't forget, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework as much as possible. Pick up your pens and notebooks and write the homework.
ګران زده کوونکو هیر مو نشي د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کې څه لرئ کورنۍ دنده لري هڅه وکړئ چې کورنۍ دنده په سمه توګه ترسره کړئ اوس په قلمونو کتابچې اماده کړئ او ولیکئ د سبا ورځې لپاره کورنۍ دنده homework write 3 sentences for simple present tense حال زمانې ته په 3 جملې لیکئ او کېدای شي تاسو ټاکوشن هم پکې وکاروئ نو دا مو کورنۍ دنده د نن ورځې درس همدومره و تر راتلونکي درس هم په لاس پرم په مخه مو ښه شه د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو